دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبت یه پارمان کلی ترازی پارمان کلی ترازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی ترازی کپلی دا محبت یه فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر داني موش بودي تسبوخ ميمراديني واني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه وتمسك بسنته إلى الأبد. أما بعد، دمنار إسلامي راديو درنو أوريدنكو أو دي زليد الستوري خبروني منوالو بديه لچروغ أو جور بياست دي صحابة كرام دي سيرت بلاديكي دي عشرو مبشر او سیرت مخک مونگا د خلفای راشدین او خلفای اربعه او سیرت او د هغې ژوند ته کتنه کړې وه. په نننی درس کې به ان شاء الله العزیز د الله رب العالمین په فضل او د الله رب العالمین په توفیق باندې په عشره او مبشره کې یو بل مشهور شخصیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت مضبوط شاسوار د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترور زوی او د سید الشهداء حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه خوري الزبير بن العوام رضي الله عنه درو بيجنم. الزبير بن العوام رضي الله عنه بعشرو مبشرو كي يوتنده شديو تادي الله رب العالمين خوك بيغمبر محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم فيو مجلس كي دي زنت زير وركده. أولا نكتا دي جليل قدر صحابي فسيرت كي غد دي نسب دي بلار دي جهتا ودي مور دي جهتا. الزبير بن العوام رضي الله عنه نسب هغداده الزبير بن العوام ابن خويلد ابن أسد ابن عبد العزة ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي. الزبير بن العوام رضي الله عنه نسب لمحمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم سرى وقصي ابن كلاب كشريكي. الزبير بن العوام رضي الله عنه والدا أغصفية بنت عبد المطلب ده شداد رسول الله صلى الله عليه وسلم ترور كيجي أو دي سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه خوردة. دي زبير بن العوام رضي الله عنه دي كوراني نور غري. الزبير بن العوام رضي الله عنه دري ورون لري شدري وار ورونو دي إسلام زمانا رالان دي كريرا ولكن دو إيمان را وڑيو أو يو پو كفر و پو شرق ماني وفات شويو. دي يورور دي السائب بن العوام دي ايمان و اسلام راوڑيو او دي رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا مختلف مشاهد و مختلف معارك تحاضر شويو لك دي احد او دي خندق غزويتا او دي ابو بكر الصديق رضي الله عنه په زماني كي يمامي جنگ چه بغي كي دير قرى شهدان شويو په يو لسم كال دي هجرت بانده دا دي يمامي په جگري كي شهد شم او دا اولاد نلري. دهم عبد الرحمن بن العوام دا هغه کس چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره سخت دشمنی کوله مخکې د ایمان او اسلام نه، او بدر تم دا راغلی او د کافرو د مشرکانو په صف کې ولاړو. په کال د فتح مکې باندې چې دا اتم کال د هجرت دی په دې باندې د ایمان او اسلام راوړه، او د دې خپل نوم مخکې د ایمان او اسلام نه عبدالکعب و. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې د اسلام نه خبر شه او د دې د دې قربانۍ نه خبر شه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نوم بدل که او پا دی بانی عبد الرحمن نوم که خستم، او دا پا دیار لسم کال دی هجرت مانده یرموک پا معرکی که شهید شویده. دیل الله رب العالمین یو زوی ور کرده و عبدالله پا نوم مانده چه غا یو مدار پا رز بانده کل چه خوارجو پا عثمان ابن عفان رضی الله عنه بانی حمله کولا پا پنزی دیر شم کال دی هجرت بانده دا التا شهید شد. دري مرور دي زبير بن العوام رضي الله عنه أغا عبد الله بن العوام دي عبد الله بن العوام دي إيمان وإسلام ندرا وره. الزبير بن العوام رضي الله عنه ميرمن شدي ورسر نكاحونا كريو دي يوم ميرمن
أغا أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عن هذا أسماء دادي أبو بكر رضي الله عنه لروة أبو بكر رضي الله عنه دي الزبير بن العوام رضي الله عنه سخركي أو دين ولا الله رب العالمين بن زنارنا أو دري خزنا أولاد وركريو بلا ميرمان دي زينب بنت مرثد دين ولا الله رب العالمين دو نارنا أولاد أو يو خزنا أولاد ولا الله رب العالمين وركريو بلا ميرمان دي أم خالد بنت خالد ابن سعيد شدي خبل نمو أما دي ديني مجموعة بنز أولاد شو دو نارنا ودري خزنا بلا ميرمان دي الزبير بن العوام رضي الله عنه وغاء الرباب بنت أنيف دا شدينا ولا الله رب العالمين يولور أو دعا نارنا أولاد وركديو بنزم ميرماني أم كلثوم بنت عقبة شدينا ولا الله رب العالمين يولور وركديو شباقم ميرماني عاتكاء بنت زيد كلاش زبير بن العوام رضي الله عنه شهيد كيدا لشهادتنا يمخي دي لتلاق وركديو او کله چې هغه شهید شه دا د عدت په وخت کې وا چې د استشهاد قصه به وروسته راش ومه میرمنه د الزبير بن العوام رضی الله عنه تماظر بنت الاصبغ ده دې چې کله د الزبير بن العوام رضی الله عنه سره واده وک و ورځې تیرې کړې بیا وروسته دا الزبير بن العوام رضی الله عنه طلاق کړه د الزبير بن العوام رضی الله عنه اولاد او ال پړاو کې نارینه اولاد دي او چانه الله رب العالمین ورته دا اولاد نصیب کړي يو زوي دي عبد الله بن الزبير عروة بن الزبير منذر بن الزبير عاصم بن الزبير أو مهاجر بن الزبير دا دي أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها فإذا شيوب نور زامن دي جعفر أو عبيدة دا دي زينب بنت مرثدنا الله رب العالمين دي لور كريو عمر أو خالد دا دي أم خالدنا فإذا شيوب مصعب أو حمزة دادي الرباب بنت أنيفنا الله رب العالمين دي لور كريو الزبير بن العوام رضي الله عنه خزينة أولاد خديجة أم الحسن عائشة دادي أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها لورغانوي أو حفصة دي زينب بنت مرثد لروة حبيبة سوداء أو هند دادي أم خالد لورغانوي أو رملة دي الرباب ابن أنيف لروة أو زينب لأم كلثوم لروة داوى دي الزبير بن العوام رضي الله عنه كورني بل بحث دي الزبير بن العوام رضي الله عنه بسيرتك أغادي الزبير بن العوام رضي الله عنه إيمان وإسلام دي الزبير بن العوام رضي الله عنه ببنزل سكالريك إيمان راوري دي أو بحقو سابقين إنسانانو كده أولي بمحمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم إيمان وإسلام راوري الزبير بن العوام رضي الله عنه شكل إيمان وإسلام راورا دا ديرو مشكلات سر مخامخش خارجي مشكلات خلا پريك دا بخبر كوراني كي ورتا مشكلات را پيدا شل مورخينو لكلي دي چه دي الزبير بن العوام رضي الله عنه يو ترا أو يو كاكاو أغبر أولا كي دا زبير بن العوام رضي الله عنه باي پا يو پزكي كي راتاوك أو باي دي تلوغيكو أو دا غختنا بيتنا كولا چه بمحمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم ما نكفر وكا باغا كتاب و باغا قرآن ماني كفر وكاة الله رب العالمين رالي غلالي تبدي دي تعزيم نخلاش خنا الزبير بن العوام هغ شخصو شدي تربيت دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم بلاس باندي شويو ندي ورتو فرمايل وإذا ما دا تعزيب أو دا شكنجي و دا تكلفون قبول لي ولكن دي الله رب العالمين دي سبيسل يو باق دين أو دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي رسالة سخصة إنكار نشمة كولي الزبير بن العوام رضي الله عنه هجرتنا زبير بن العوام رضي الله عنه صاحب الهجرتين دو هجرتنا يكري أول هجرته دخبلي ميرمن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها سرى حبشيت كريو بيرستا كلش مسلمانانو أو محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة هجرتنا شروك الزبير بن العوام رضي الله عنه دي حبش نراغ مدينة يهودو دي مسلمانانو بحق لباني پا مدينة كي دا خبر مشهورة كريوا چه پا مسلمانانو ماني كوري و پا ديو ماني تاويزون شوي دي أو ديو أولاد نكيجي نو مهاجرين دي خبري لك خبكرل نو أول بچه چه پا مدينة كي دي مهاجرينو پا كوريني كي وش أغا عبدالله بن الزبير چه دادي الزبير بن العوام رضي الله عنه زيو وبيرس ورپسي مصعب بن الزبير چه دادي الزبير بن العوام رضي الله عنه دويم زيو ندي عبد الله بن الزبير رضي الله عنه بدي ولادت باندي مهاجرين او انصار مسلمانان دير خوشاله شل زكا چه دي يهود او دي باطل پرستو او دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي دين دي دشمنانو
هغه خبره چې هغه مشهوره کړې وه هغه الله رب العالمین دا ښکاره کړه. بل بحث الزبير بن العوام رضي الله عنه بسيرت كي أغادي الزبير بن العوام رضي الله عنه فزائل لي الزبير بن العوام رضي الله عنه لرى دا يو فزيلته دا يو بهتري دا غوردا چدا پا عشرو مبشرو كده فاغا كسانو كي چياغيتا پا يو مجلس كي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي جنت زيره ورکده. الزبير بن العوام رضي الله عنه بل فزيلته بلا زنگرنا غدادا عمر بن الخطاب رضي الله عنه چې کله زخمی شه د شهادت نمخ کې هغې شپږ کسیزه شورا وټاکله چې هغې شورا کې الزبیر بن العوام رضی الله عنه هم یو مهم غړی و. او هغه کس ته چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وفات کېده هغه د دې نه راضي او د دې نه خوشحاله و. امام ابن کثیر رحمه الله په خپل تاریخ کې د دې په فضیلت باندې یو روایت ذکر کړی دی د سعید بن المسیب او عروونه چې هو اول من سل سیفا فی سبیل الله. الزبير بن العوام رضي الله عنه اول هغه شخصیت ده چې الله رب العالمين د دین د دفاع په خاطر باندې تور دي تیک نه راځي. او هغه تفسیر علما په دې طریقې باندې ذکر کړل چې په مدینه کې یو اوازه شو چې رسول الله صلى الله عليه وسلم ته چا ضرر او چا تکلیف ورسو. الزبير بن العوام رضي الله عنه چې کله د دې خبرې نه خبر شو توره را واخیستله او په منډه باندې راغی د دې لپاره چې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم احوال معلوم کړي. بل فضیلت د الزبير بن العوام رضي الله عنه دا ده. جابر بن عبد الله رضي الله عنه فرمای وقال النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاحزاب من ياتيني بخبر القوم قال الزبير انا ثم قال من ياتيني بخبر القوم فقال الزبير أنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل نبي حواري وحواري الزبير. رسول الله صلى الله عليه وسلم دي غزوة الخندق أو غزوة الأحزاب بورزبان ملقرو تو فرمائل هذي كافروا دا استخبارات معلومات دا بزمان بدي ملقرو يسوك كشفك وسوك بيراودي. الزبير بن العوام رضي الله عنه باسد او رسول الله صلى الله عليه وسلم تفرماوي ده الله پیغمبر دا کار بزو کما. رسول الله صلى الله عليه وسلم بیا دا خبر تکرار کړه بیا الزبير بن العوام رضي الله عنه پاسید رسول الله صلى الله عليه وسلم بیا وفرمایل چې ده هر یو پیغمبر خاص ملګری او مخلص دوستان وي او زما خاص او مخلص ملګری اغا الزبير بن العوام رضي الله عنه ده. بل فضیلت ده الزبير بن العوام رضي الله عنه غداده علماء لیکلی دی وی د دې په شکل کې بدر ته جبرئیل علیه السلام حاضر شوی او د بدر غزوی ته دا هم دغه یو فضیلت دی چې علماء په خپلو کتابونو کې ذکر کړی دی. بل فضیلت د الزبیر بن العوام رضی الله عنه دا دی چې د احزاب او د خندق په ورځ باندې کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د استخباراتو د کشف لپاره د ملګرو نه مطالبه او غوښتنه وکړه او الزبیر بن العوام رضی الله عنه پاسید نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته خپل مور او پلار په تفدیه کې جمع کړل او ورته وفرمایل چې فداك ابي و امي زما مور او پلار دې تانه قربان شي. الزبير بن العوام رضي الله عنه په سیرت کې بل بحث دا ده چې دې په الله رب العالمين باندې توکل او په الله رب العالمين باندې اعتماد ډیر زیاتو. الزبير بن العوام رضي الله عنه د خپل وفات نه مخکې خپل زوی ته ویلي وي په ما باندې چې د چا قرضونه هغه قرضونه یې پوره کړه او که چیرته زمانه په دې پاتې مال کې دومره څه نه و چې زما قرضونه په هغې باندې پوره کړی شي نو فاستعن به مولایا زما د مولانا د هغې په هکله باندې ته مرسته او کومک حاصله کړه. نو دا زوی ورته ووی و پلاره وایي ته خو یو اصیل او ازاد سړی ستا مولا څوک دی. نو الزبیر بن العوام رضی الله عنه ورته ووی زما مولا الله رب العالمین دی فنعم المولا ونعم النصیر دا آیت په استشهاد کې ویو. نو بیا د الزبیر بن العوام رضی الله عنه زوی فرمای وی زما په پلار باندې چې کوم قرضونه و هغه الله رب العالمین ډیر په ښایسته توګې باندې او ډیر په ښایسته طریقې باندې الله رب العالمین هغه خلاص کړل. د دغه جلیل القدر صحابي روایات د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د الزبیر بن العوام رضی الله عنه روایات د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کم دي او د دې کموالي لپاره سبب هغه دا ده. عبدالله بن الزبیر رضی الله عنه فرمای ما د خپل پلار نه پوښتنه وکړه ورته مې وفرمایل چې مالی لا اسمعك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما اسمع ابن مسعود وفلانا وفلانا. اي پلاره ته ولې د رسول الله صلى الله عليه وسلم نه داسې احاديث نه بیانې لکه څنګه چې عبدالله بن مسعود رضي الله عنه او پلانکې صحابي او پلانکې صحابي د
لرسول الله صلى الله عليه وسلم روايات او احاديث بياني. الزبير بن العوام رضي الله عنه لخبل زيت فرماي: اما اني لم افارقه منذ اسلمت، ولكني سمعت منه كلمة: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. دا جليل قدر صحابي ورتفرماي ويزما دي روايات دي كموالي وجدا ندا جزما صحبت او زما ملغرتوب دي رسول الله صلى الله عليه وسلم سر كم واقع شوي نا كلنا چه ما ايمان او اسلام را ورده زدي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم ننيم جدا شوي خوريكين زدا دير حديث دي وجلن بيانوما چه ما دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم نيو خبر و يو كلمة ورده لده أغداد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايلو من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. چاچي پا ما باني دروغ جورتل ودغ انسان دي دخبل زان لپارا پا جهنم کی زي تياركي. دغ حديث كده انشاء دخو لكن پا معنى دي اخبار سرده معنى كم انسان چه بمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باندي دي زان ندروغ او موضوعي خبري او منگرث خبري جوري دا انسان پا حقيقت کی ور تزان ور نزیکی او پور کی داد خپل ځان لپاره ستوګن ځای جوړی. بل بحث د الزبير بن العوام رضی الله عنه په سیرت کې هغه د الزبير بن العوام رضی الله عنه شرکت د په جهادونو کې او په معرکو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره. الزبير بن العوام رضی الله عنه له الله رب العالمین په شاسواری کې مهارت ورکړو. علما ولي کړی دي چې الزبير بن العوام رضی الله عنه سره په فروسیت او په شاسواری کې په صحابه کرامو کې بل سکنو برابر ما سواد خالد بن الوليد رضي الله عنه. غزو بدر كي الزبير بن العوام رضي الله عنه دير ناشنا كارنامه كده ده عروه ده كارنامه را نقل كي ده خبل بلارنا. الزبير بن العوام رضي الله عنه فرماي وزد بدر پورز بانده عبيد بن سعيد بن العاص سنم خامخ شما فداس حال كي چه ده تربوزه كوالو او يوازي يوازي ده سترگخ كاره كده او ده اسم كونيو ابو ذات الكرش. نو ما پا دی بان حمله وکړه پا نیزی باندی او پا دی سترگه که می وو او دی اغیی دی وجه ندا وفات شد. بیا می دی پا دی مدینی که دی ندا نیزه را ایستلا نو پا دی بانی می خپا کی خستلا او دا نیزه می دیر پا زور بانی را کش کرده تر دی پوری چه دی نیزی اطراف اغا کاغه شول. او بیا دی زوی و عروه فرمای چه دی از زبیر ابن العوام رضی الله عنه ندا نیزه بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و غختلا او دي دا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم لوركلا. دي الزبير بن العوام رضي الله عنه كارناما پا غزو احد كي پو احد كي دي مكي دي مشركان جندا اغا دي بني بنو عبد الدار قبيله سروا طلحي بن ابي طلحا چه دا دير سخ جنگياله سروا ادير جذباتو والاو دا پوخ باني راسور شو دي ميدان من سراواتا او اوازي وكا چه هل من مبارز ادا سوخ شده چه ما سره پا دی میدان مانی معلومه کی او ما سره پا دی میدان مانی مقابله وکی و صحابه کرامو که چه جرعتو نکه چه دی طلحه ابن ابي طلحه مقابله توزی زکه دی شان او دی شوکت او دی شدت پا جنگ کی اغا خلکو تا معلومو پا خلکو کی خاموشی شوا از زبیر ابن العوام رضی الله عنه ورطوب کرده مخی دی نه چه طلحه ابن ابي طلحه خپل اوخه چوکی او دی اوخی نرا کشی او دي الزبير بن العوام رضي الله عنه سر مبارزة شروكي. الزبير بن العوام رضي الله عنه دي اوخي تورتوب كري او دي اوخي نايدا را گزار ك او ست طرف نايدا علال ك وسر دين نجودا ك. زبير بن العوام رضي الله عنه تكبيرون وويل مسلمانان او محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم چكلا دا حال ولده نو اغيهم الله اكبر اوازونا او دي الله اكبر چغي شروكي نو دقي كار دی کافر و پا سفونو کی و دی مشکان و پا سفونو کی هزیمت او شکست خور که. بلا کارنامه دی از زبیر بن العوام رضی الله عنه اغا خیبر پا فتح کی و پا خیبر کی مرحب الیهودی پا نمانی و سده و دا میدان تراووت او دا اشعاری ویل چه قد علمت خیبر انی مرحب رجل بطل شاکی السلاح مجرب علی رضی الله عنه وروراندش او دی دین ای گزار پرتک او دای مردار که. دین روسا یاسر پنومانی یو یهودی چې غد دې مرحب رورو هغه چې کړه دا صحنه ولیدله چې زما رور د علی رضی الله عنه د لاس لاړ او ختم شه نو هغه میدان ته راودانګلې او هغه د اواز وک چې څوک به زما مقابله ته راوځي. الزبير بن العوام رضی الله عنه مقابله ته وروته د دې مور صفیه رضی الله عنها او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترور هغه چې کړه دې صحنه خبره شه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای اذن يقتل الزبير ابني زبير بن العوام لياسر اليهودي
مقابلې ته وتلی، اوس به زما دا زوی دا وژلی کیږي او دا به شهید کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې نه، حقیقت دا دی چې ستا زوی له به الله رب العالمین کامیابي ورکوي او دغه یاسر الیهودي به د دې د لاسه مردارېږي. هماغه وعده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیشنګوی گوی موافق الزبیر بن العوام رضی الله عنه هغې له ماتې ورکړه او هغه یې ووژه. بل بطالت او بسالت د الزبیر بن العوام رضی الله عنه هغه د یرموک په معرکې کې څرګنده وښکاره شه. یرموک معرکه په دې معنی مخکې تفصیل تیر شوی او مخکې درسونو کې، دا د رومیانو په مقابل کې سخته جګړه وه او داسې جګړه وه چې دې نړۍ ته دا خبره وښودله چې دا رومیان که څومره ځان ته سوپر پاور او سوکه سوپر طاقت وی، خو دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجاهدینو مقابله نشي کولی. الزبیر بن العوام رضی الله عنه پسې بعضې ملګري او صحابه کرام راغلل او ورته وفرمایل په دې دښمن باندې کلکه حمله نه وروړو. نو الزبیر بن العوام رضی الله عنه ورته وی ګوره، زه به حمله ویسم خو لیکن بیا به تاسو راسره ملتیا نه کوئ او بیرته به رانه راواپس شئ. نو دوه ځل الزبیر بن العوام رضی الله عنه په رومیانو باندې ډیره سخته حمله وکړه او ډیر کسان یې پکې مړه کړل او قتل یې کړل، او دا هم په دې کې په دې وري کې دوه ځای زخمي شه. عروه چې د الزبیر بن العوام رضی الله عنه زوی دی هغې به بیا دا واقعه بیانوله چې زما د پلار په ملا کې دوه زخمونه وو او زه ماشوم وم، زه به رالګېدلم او د دې زخمونو سره به مې لوبې کولې. دا ویل الزبیر بن العوام رضی الله عنه کارنامې او هغه ویاړونه چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره او د هغې نه وروسته په غزواتو کې ترلاسه کړې. الزبیر بن العوام رضی الله عنه شهادت او د دې وژل کېدل، کله چې د صفین پیښه راغله د علي بن ابي طالب رضی الله عنه په خلافت کې، الزبير بن العوام رضي الله عنه او طلحة بن عبيد الله او عائشة رضي الله عنها ديو باسل كده مكينة تلي والتا علي رضي الله عنه الزبير بن العوام رضي الله عنه تفرماي وي اي زبيرة تاتقى حالتنا دي معلوم كلاش محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم ما وتاتويله تستاسب ما بينك باختلاف رازي او علي بن ابي طالب رضي الله عنه داو بحقي. الزبير بن العوام رضي الله عنه چکل دا خبر واورید له هغه خپل کور په لوري باندې روان شه. وادي السباع په نوم باندې و علاقه وه، کله چې هغې ته ورسېد خوارجو کې یو سړی ابن جرموز په نوم باندې هغه د الزبیر بن العوام رضي الله عنه پسې شه. بعض علما وایي چې الزبیر بن العوام رضي الله عنه دلته استراحت او خوب کونه په خوب کې دا شهید کړ. او امام ابن کثیر رحمه الله دام لیکلی دا په مانځه باندې ولاړو او ابن جرموز راغی او الزبیر بن العوام رضی الله عنه شهید کو دا سر یې ترېنه غوڅ کړه. او بیا دا راغی علي رضی الله عنه خواله چې علي رضی الله عنه له دا زیری ورکې د دې په ګمان باندې چې الزبیر بن العوام رضی الله عنه هغه ما ختم کړه. د دې ساده ګمان دا و چې یاره علي رضی الله عنه په دې کار باندې ماله شابسی راکړي، خو لیکن کله چې هغې اجازه غوښتله نو علي رضی الله عنه پوه شو چې دا ابن جرموز دی او هغه ظالم دی چې الزبیر بن العوام رضی الله عنه شهید کړی دی. نو بغیر د دې نه چې دا دې ته د داخلېدلو اجازه ورکړي، علي بن ابي طالب رضی الله عنه ورته وفرمایل چې بشر قاتل ابن صفیه بالنار، هغه انسان چې هغې د صفیه رضی الله عنها زوی په شهادت باندې رسولی دی، د حمزه رضی الله عنه خوری او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترور زی په شهادت باندې رسولی دی، هغې انسان ته د اور زیری ورکوي چې تا به الله رب العالمین ورته داخلی. بیا د الزبیر بن العوام رضی الله عنه چې کومه توره وه هغه د علي رضی الله عنه خواله راوړلی شوه. علي رضی الله عنه ډیره سخته جړه وکړه او دا توره یې ښکله کړه او بیا یې وفرمایل چې سیف طالما والله جل به صاحبه الكرب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، چې د الزبیر بن العوام رضی الله عنه توره دا وړه توره نه ده، دا هغه توره ده چې د الله رب العالمین د پیغمبر نه د ډیر مصائب او ډیر مکروهات او ډیر مشکلات چې په هغې باندې به راتلل هغه به په دې تورې باندې دفع کېدل او دې تورې به د زبیر بن العوام رضی الله عنه په لاس کې د هغې نه دفاع کوله. بیا الزبیر بن العوام رضی الله عنه په بصرې کې ښخ شه په داسې یو ځای کې چې هغه اوس هم د الزبیر بن العوام رضی الله عنه په نوم باندې مشهور او معروف دی. علي رضی الله عنه چې کله د الزبیر بن العوام رضی الله عنه دفن او د طلحة ابن عبید الله چې دا دواړه د صفین په پیښې کې وفات شوي وو، کله چې د دې دواړو د دفن نه فارغه شه، سره د دې نه چې دا صحابه د علي بن ابي طالب رضی الله عنه سره په خلاف کې وو، لیکن طلحة ابن عبید الله رضی الله عنه اخره کې دا کوشش کوه چې صلح راولي او الزبیر بن العوام رضی الله عنه د دې ځینه وته. نو علي بن ابي طالب رضی الله عنه
چې د قبر سره خدای پماني کوله دا کلمات وویل چې اني لا ارجو ان اكون انا وطلحه والزبير وعثمان بن عفان من الذين قال الله فيهم وإذا ما دي الله رب العالمين دا أرزو دا أو دا أميد دا جزاء أو طلحاء أو زبير بن العوام أو عثمان بن عفان رضي الله عنه ما دي أغا كسانو پا دريكيو شغيب باركي الله رب العالمين فرماي شو نزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. الزبير بن العوام رضي الله عنه طول عمر أغا بعض علماء شبك شبيتكالا أو بعض علماء شبك أو يكالا يدي طول عمر خي او دي الزبير بن العوام رضي الله عنه شهادت بشبك دير شمكال دي هجرت باني دي علي بن ابي طالب رضي الله عنه بخلافتك ترسر شو دو پا عشرو مبشروك دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ترور زوي او دي حمزة رضي الله عنه خوري الزبير بن العوام او دي ابو بكر الصديق رضي الله عنه زم دي اسماء بنت ابي بكر رضي الله عنها خاون بياتي دي بل صحابي سيرت لفارستاس درانا حضور کی حاضریگم بلوی الله رب العالمین باندې مسمارم والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته کافی نید محبت یه پا ارمان